فرید الدین عطار رحمت الله علیه یو ځل دکان و مخکې د عطرو دکان و نو نسخې به م ورسره وې دوایانې به م جوړولې و عطر به م خرڅول نو دکان ته یو کس راغی یو درویش راغی یو ملنګ راغی او د نسخو ته او د شیشو ته د چمک جمک دا بعضې دې وخت کې تاسو د عطرو دکانونو ته لاړ شئ څه عجیبه شیشې او نو د شیشو ته او د دوایانو ته داسې په غور غور باندې ګوري نو ورته وایي څه ګورې پکې په دې کې څه ګورې ورته وایي ګورم دا چې ستا زړه په دې شیشو کې او په دې دوایانو په دې دکان کې نښتی دی پته نه لګي چې ستا نه به ستا څنګه ستا به روح څنګه وځي نو هغه دا خبره په غوسه شو پې وایي چې څنګه ستا څه وځي داسې به زما م وځي درویش ته وایي ملنګ ته وایي چې څنګه ستا څه وځي داسې به زما م وځي هغه ورته زما د ستا ایستو خو دا ترتیب دی لاړه د دکان مخې ته څادر ووړو سملاسته قبلې ته مخ کړو کلمې شهادت یې ویلو سملاسته دکاندار فرید الدین عطار رحمت الله علیه دی خو ګپ لګی سملاسته ملاسته دی ډېر وخت تېر شو چې ورغی سړی باسي نه چې ویړه کولو سړی وفات شوی درویش وفات شوی بدقه خبره د هغه په زړه کې پرېوته شو دا کوم حالت مرګ خو الله رب العزت وایي ما سره دی د مرګ علم ما سره دی خو د ده مرګ چې کوم دی بس هغه وخت نه توبه ویستا او الله جل شانه په خپلو نیکانو بندګانو کې شمار کړ زما عزتمندو د مرګ هېڅ پته نه لګي یو بزرګ بادشاه محل کې بادشاه دی په خپل محل کې ناست دی د شپې د کوټې د پاسه د چت د پاسه چې کوم دی درز دروز چا منډه وواله دی رابار شو سو گیا لگا بادشاہ رابار شو سو گئے وی غوی رانا رک شوی غوی پسې کردم وی دا خدای بے انصافه غوی چې کوم دی د بادشاہ د محل د پاسه ګوري دا خو چېرته ځنګل کې ګوره ځنګل کې چېرته کوئی ګوره به تښتېدلی به لارو کوڅو کې ګوره ځنګل کې ګوره نو هغه ورته وایي چې څنګه په دې محل کې ته الله ګورې په دې محل او په دې نرمو بسترو کې ته الله لټې نو زه د کوټې د پاسه غوی لټوم مطلب څه اشاره څه وه چې په بنګلو په محلاتو کې الله نه ملاویږي وی څنګه چې ته په دې محل او په دې بنګله کې الله ګورې دقه رنګې زه د کوټې د پاسه غوی ګورم بس دا خبره وه بادشاهي او ارس یې پرېښوده بس یو رکوټې څادر او داسې بوجګې ځان سره واغېسته لاړه ځنګل ته ووته ځنګلات ته یاد ساتئ ګورې ځنګلات د الله د اولیو نه ډکي ښه داسې ځایونو کې داسې ځنګلاتو کې د الله چې کوم بندگان دي هغه بندگان لو اقسم بالله که چېرې په الله قسم وخوري چې الله به داسې کوي الله هم هغسې کوي ځکه چې هغوی خپل زندگی خپل انا یې ختم کړي انا پېژنې نن زه وایم انا میم بھی کچھ ہوں زم سیما تاسو هم وایئ زه خو څه شی یم که نه زم څه شی دا انا ټکې دا د انا شیطان ویلي انا خیر منه زه آدم علیه السلام نه بهتر یم دا انا دا ټکې ختمولی تصوف کې دقه وایي چې دا ستا د انا ختمه شي لکه داسې شی دی زما متعلق د ده څه حیثیت د انا دا ټکې ختمول او د الله انوارات نو ځنګل ته لاړه په ړومبي ځل چې څنګه ځنګل ته لاړه د الله جل شانه د طرف نه جنتی خوراک راغی بادشاہ ها بادشاہي پرېښوده ځنګل ته لاړه نو الله قدردان دی نو جنتی خوراک راغی چې راغی نو هغې دا ټول ځنګل منور کړ ټول ځنګل یې د خوشبو نه ډک کړ په دې ځنګل کې یو بزرګ بل هم ناست یو زاهد او تارک الدنیا بل هم ناست نو هغه چې وکته چې دا نن راغې په ړومبي ځل باندې راغې
او دله د جنت نه داسې خوراک راغی چې ټول ځنګل چې کوم دی خوشبویه که نو ډکې ګیله راله وایي زما څومره وخت وشي په دې ځنګل کې ناست یم ما له 2 روټۍ سهار او 2 ماښام راځي او دی په ډومبي ځل باندې راغی او داسې خوراک ورته راغی چې د خوشبویي او د انواراتو نه ډک خوراک دی او دی پر نن راغلی دی او زه چې کوم دی بلا وخت مې وشو په دې ځنګل کې نو الهام وشو الهام القا دا پیژندل دي ښه القا الهام کشف دا بیلې خبرې دی او دا د بیلو خلکو کار دی نو الهام وشو وایي دا ټیک ده که نه ټیک ده که نه یاد دي شي چې تا به چې کوم دی د لوار په دوکان کې پلک به دې اوچتولو او ټوله ورځ به دې محنت وکړه ټوله ورځ به دې کار وکړو نو ماښام به درته چې کوم دی د نیک د طرف نه 2 روټۍ میلاوېدې دلته کې سهار او ماښام دواړه که ناشکره یې نو زه لاړ شه هلته کې چې کوم دی خپل کار واپس کوه به دې پسې د پرېوتی الله غتیره نه شو الله ورته ګوره هغه بادشاهي پرېښوده د هغه قدر ځکه د هغه ځکه چې تا خو د لوارۍ دوکان پرېښی دی او هغه ټوله بادشاهي پرېښې ده ستا نه د هغه مقام ځکه اوچت دی دې وجې نه زما عزتمندو الله فرمایي وذروا ظاهر الاثم وباطنه الله یې پټه ګناه پرېږده ښکاره ګناه پرېږده ولې خطرناک ټکی دی ان الذین یکسبون الاثم کوم خلک چې ګناه کسب کوي همیشه دپاره کوي سیجزون ما کانوا یعملون الله وایي زر ده ان قریب ډېر زر ده قیامت ډېر نږدې دی ګوره یاد ساتئ علم الله سره دی خو محبوب مې فرمایي مخبر صادق فرمایي انا والساعة هکذا وی زه او قیامت دومره نږدې یو څومره چې دا 2 ګوتې خپلو کې یو بل ته نږدې دي قیامت ان قریب را روان دی الله وایي سیجزون ما کانوا یعملون د نومې ګناه نه الله زموږ حفاظت وکړي او الله جل شانه تمام امت مسلمه په حال باندې رحم وکړي دا کم ګناهونه دا کم بې حیایي دا کم نافرمانۍ چې دي د دې د وجې نه زما عزتمندو دا موږ باندې قسمه ګرانی کم حد ته ورسېده او د ظلم انتها کم حد ته ورسېده حاکمان بدلیږي را بدلیږي او په خپل رعیت باندې چې کم دی هغه چې کم دی حملې کوي غوښې ته وخوړې هډوکي پاتې دي غوښې ته وخوړې هډوکي پاتې دي زور چې څومره دغه راځي په یو منستر او په یو دغه باندې په کروڑونو په اربونو روپۍ لګي او زور یې ټول راځي غریبانان ته او دا غریبانان دا زموږ د نافرمانو د ګناهونو وجه ده الله یې د عمل توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث یا الله چې سموي د عمل کولو توفیق پر راکړي څومره مسلمانان وره د عمل توفیق ټول نصیب خدای د علماء چې څومره جدوجهد دي څومره محنت دي څومره د امت مسلمه د هدایت لپاره څومره محنتونه کیږي الله ټول په خپل دربار قبول منظور کړي د علماء دا محنتونه ټول قبول منظور کړي او نن ماسپښین نه وروستو احسن المدارس مدرسه کې حضرت مفتی یار محمد صاحب او مفتی مولانا شیخ العزیز صاحب درمین مولوی صاحب هغوی راځي احسن المدارس مدرسه ډب کې پروګرام دی مرګري څومره چا سره ټایم وي 3 بجې به انشاءالله د علماو مجلسونو کې خیر وي زما عزتمندو د نیکانو خلکو مجلس هغې کې خیر وي او الله رب العزت زموږ د نیکانو سره صحبت او حشر دی الله زموږ د نیکانو سره روان کړي ما عزتمندو ډېرو خلکو په دې هفته کې د ډیرو خلکو نه د دعا د درخواستونو لپاره دعا درخواست کړي الله د ټول مسلمانانو حاجتونو پوره کړي ضرورت د خپلو غیبي خدانو پوره کړي څوک بیماران دي خدای شفای کامله ورکړي یا الله د چا څه ضرورتونه دي د خپلو غیبي خدانو پوره کړي موږ ته هدایت وکړي زموږ بچو ته هدایت وکړي زموږ بیبیانو ته هدایت وکړي وصلی الله تعالی سنت کې علم